السلام علیکم، ضیا امجد علی شاہ، توسے گوری بنو میڈیا، مشاعر گلوکار عبد الحلیم بچا صاحب سارا موجودی ڈیر خال کو پیڑا نہیں گانے ویار ہوئے دلی نن اسپیشل دید سلرما اریز دو نو روغلی ضلع لکتا منجول علاقہ دو نو بچا صاحب سارا وے خبریں کائی نو خبریں باور سارا کائی اور سارا وے ادنا خوش غزال آروائی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ چتاسو چورا دے بنو میڈیا ٹیم دال تم مشترا غلایو ٹول شکریہ ادا کو ڈیرا ڈیرا مننا ایگا نا بادا مرا چ چور بارہ مسافر دی کا پاکستان چی دی ٹولو دی پارا مرا دا خواہش تا چی دو دا چیر دا سے خوش شاعر کاٹ کو چی دو پو وجود چی خوشحالی گان رائے سی رنگو چی ویلی رائے سی جے کچھ نن سب ادا سے وقت چی ہر سڑا ٹینشن اخستا ہے دا بچہ سے ابدا خبر ہو کچھ سیمرا وقت کی جی گلو کری ہے مرا خوجی ٹیم ڈیر پچے کیری جے کشے مرا امین خان نئی و گف شا پی لگا و ٹوکے موکے شبس خان دوالے کے سٹے بڑیر و مینوال اور دلی خو کم از کم دا شل پنجیویس کالا و ما دا گا موسیقی چے کیری چے ضرورت لائے و ما خپلو مینوال و سر شوق تا جے کشے خام خا مرا وایو چے لشکی خالکو پا مخانو چے رنگینی رائی سی خوشحالی رائی سی خواہش مدائی چے چوک ہم جن لکو خوشحالے کو مرا دا خپلا خواہش تا وہی گانا باد اچھی مینا وال چور دی ٹول شکریہ دا کو کا بارہ ملک وشی دی کا پاکستان چی دی آ خدا دے مرا گران پاکستان چی امن راولی ٹول مسلمان تا دے خدا خیر کی اغم جنی گانے مصیبتوں نہ دے ہر مسلمان دا خدا اور کی یہ چور پشتنو قوم دا اس پہ دو پارا اسپیشل مرا یو خوش شاعر ریکارڈ کو
پروگرام ہو امید لار چې تاسو واخواشي مش خپل ډیرو نه لطف اندوش لی سیمرا بنو میډیا ټیم روغلا دا نن ورځ مش دا وی تیر کړه اې د چې کیم فین دی فالوور دی ملګری دی ډیر وې داسې ملګری وی چې د نمبر به نه خطو شو وای نو اې د نه پښتنه کای د نمبر کله داسې ملګری دی چې تاسو سره رابطہ کول غوړي نو یې خپل موبایل نمبر ان شاء الله نمبر خو با مین اوالو تر سپیشل جکا شو چې اوس کم اس کم داسې خلک ملګری ډیر دی چې ډیر وقت نیر نہ ارکتا نمبر نہ ارکتا ہو نمبر ماول 0302-8092-571 پدگا نمبر ما سر رفتہ کوائے سی قدر منے دے سر امیش تو سی نے اجازت غوڑی اللہ پامان